پوج حکومت ته دا ویمه چې تاسو عمران خان گرفتار کړی دی هغه رها کوي. امپورټ حکومت چې څونه ظلم کوي دونه وکړي چې سبا بیا زمونږ حکومت را روان دی، اګله حکومت هما راهیږه چې بیا تاسو ته پته ولګي چې څونه ظلم کولی شي هغه هم روکیه دي نه چې بیا سبا خفه یي. عمران خان دا ډیر غلط کار کړی دی، ډیر غلط کار یې کړی چې صحت کارډ یې روخ کړی. عمران خان دا غلط کار کړی دی چې احساس پروګرام یې روکړ، 14000 روپۍ به یې ورکولی دي 2000 روپۍ ورکوي. دا کار غلط عمران خان کړی دی. مونږ دا وایو چې دا امپورټ حکومت دغه دی په پنجاب کې عمران خان صحت کارډ ورکو، هلته کې پې بلو پاس شوی دی، مونږ کمزوری حکومت وو دې پېښور کې دی ختم کړي چې ده ورسره څه کوم. عمران تیرا جان سا، عمران تیرا جان سا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. عمران کا ٹیگر عمران کا ٹیگر عمران کا ٹیگر تو دیالت پاٹے ہوئی منگا یو پی ٹی اے ہوں دیکھ ٹولو بار بولے خاندلہ عمران کو رہا کرو، عمران کو رہا کرو، عمران کو رہا کرو، عمران کو رہا کرو. زد امپورٹ حکومت توے ما چې عمران خان دلته زره پرېږدي کړي که خیری د پیر په ورځ به دا ججان پرېږدي انشاءالله چې دا کوم حکومت راغلی دی دا دا وایي چې دا امپورټ حکومت دی خو نه دا د دغه فوجیان حکومت دی ځکه چې دی دا عمران خان د دی په وجه گرفتار دی ګینې دا جج به څه دا دغه به څو دا فیصله واورېدو لاړو تښتېدو د اکرم دوراني خپلوانو ناجی صاحب دا تو الیکشن شروع په تحصیل باندې ماترا کې پوزیشن څنګه دی؟ الحمدلله ډیر زبردست. د پاکستان تحریک انصاف ورکر نن ښه په ایمانداری سره او عام سپورټر چې کوم د عمران خان سره مینه لري یوازې دا نه چې د پاکستان تحریک انصاف ورکر عام خلک چې کوم د عمران خان سره مینه لري الحمدلله نن په ګراوند دی. عمران خان صاحب پرون چې کوم دی گرفتار شوی دی دریو کالو لپاره کېر شوی دی 50 کالو لپاره نه هله شوی دی اٹک جیل کې دی سویل غواړي موږ خو په دې باندې پرون ریسې په دې موږ مزمت کوو د دې خبرې د دې غیر قانوني غیر آئینی چا کوم اقدام د امپورټ حکومت اخیستلې دا پالیټکس دی په یو لیولې چلول په کار دی کم از کم داسې زیاتیات چې تا یو کس د منځ نه لري کا بل منځ تراوله آئینی طور باندې زمونږ خان صاحب بر وخت عدالتونو ته پیش کیږي چې کم قانون دی کم آئین دی موږ دا غي نشاته کیږو نه کچره داسې خبر وي مونږ عدالت ته ولاړو مونږ هر وخت د عدالتونو فیس کو خدا سي غیر آئینی او غیر قانوني کارونو پاکستان تحریک انصاف او د پاکستان عوام نه مني تاسو ډیر کار کولای چې د پیر پوز به عمران خان صاحب به حقيقي ضمانت باور لور کوي خو چرته دغه رنګ اون شونه بیا تاسو څه کوي ان شاء الله د پټای قائدین شته د پټای مشران شته ځ خپل د ډیپټي جنرال سیکرټری د پېښور ریجن مشران به فیصله کوي او ان شاء الله پاغي باندې چې مشران څنګه فیصله وکړي پاغي باندې خپل کار کوي ان شاء الله. د پاکستان عوام له پیغام ورکوي د پاکستان عوام خود باید چې د عمران خان حکومت تلې دي چې په کوم ناره باندې دوی راغلي چې په پاکستان کې مهنګایي ده نو هغه مهنګایي نن د ډبل نم زیاته ده که کوم سیس په پاکستان کې په 1200 کومه ټوړه ملاوي ده نن په 3000 ده د چینو حالات وګورئ غوړي وګورئ بجلی وګورئ تیل وګورئ پېټرول وګورئ نو د پاکستان عوام ته دغه ټول سیزونه ښکاره دي چې آیا دې امپورټ حکومت موږ هم په دغه ټیم کې ځه چې دوی رااله دی به د عوام ته سهولت ورکړي خو هغه سهولت نه بالکل لوی عذاب جوړ شو. جی بابا د دعوې مکنه عمران خان دا ډیر غلط کار کړی دی، ډیر غلط کار یې کړی چې صحت کارډ یې روخ کړی. دویمې دا ډیر غلط کار کړی چې یو غریب سړی به په سرک سملاستو په فوټبال به سملاستو د شپې به ګاډی راغو هغې به کوویل داسې به وویل چې سر او کوره به هم نه معلومېده ډنګ ډمپر والا خو داسې تاو ته پته ده بریکم بیا نه لګي. بل غلط کار یې دا وکړو چې د کارخانو نه به تر اجیکې ماډې پورې 120 روپۍ اخېستې هغه په 55 روپۍ هغه سفر کوي غریب سړی دا غلط کار یې وکړو هغه غریب سړي ته 130 روپۍ بچ کېږي د ورځې دا غلط کار یې کړی دی. عمران خان دا غلط کار
کار کړی دی چې احساس پروګرام یې راکړ 14000 روپۍ به یې ورکولې دي 2000 روپۍ ورکوي. دا کار غلط عمران خان کړی دی. مونږ دا وایو چې دا امپورټډ حکومت دغه دی په پنجاب کې عمران خان صحت کارډ ورکو هلته کې په بلو پاس شوی دی. مونږ کمزوری حکومت و دې پېښور کې دی ختم کړي چې ده ورسره څه کومه. زه خدای وانه مونږ الحمدلله زمونږ عمران خان پی ٹی آئی سپورٹ کوو. عمران خان دا زمونږ 2013 نه مونږ پی ٹی آئی سپورٹ کوو. زمونږ هغه ټیم یو شو کو چې مونږ پی ٹی آئی شو سپورٹ کوو او اوس زمونږ یو جذبه ده یو زدم دی چې مونږ پی ٹی آئی سپورٹ کوو ځکه چې دا ټولې پارٹی عمران خان ته یو ځای عمران خان خلاف یو ځای شوې او عمران خان خو مخکې مو ویل چې یاره کله زه به اسمبلی کې شم نو دا نور خلک به بهر شي او هغه رنګ یې وشو الحمدلله 2013-2018 کې وشو دغه رنګ یې هغه د عمران خان دننه شو دا نور بهر چوم دغه غله ورته را یو ځای شو پی ڈی ایم یې جوړ کړو. هغې کې ټیم کې بیا هم عمران خان خپل یو زور وخولو هغې په اسلام آباد کې ورته جلسه وکړه او مغه رنګ یې ټول خلک ورته عوام ولې روته نن هغه د نورو پاټو خلکو هم هغه د نورو پاټو خلکو نن مونږ مونږ له پی ڈی ای له اوټ وراکئ بس څه وجه ور کوي چې دې کوم وعدې کړي وي مونږ به ده وکړو. مونږ د ګرانۍ خلاف احتجاج کوو هغې پوره نه کړو. هغه یو په ډبل شو ګرانۍ که زمونږ په عمران خان په حکومت کې په 150 روپۍ لیټر پټرولو نن هغه 278-272 ته لاړه ولې لاړه. زمونږ مولانا صاحب هم غلی دی ځکه چې دا هم ورته سیټ ملو شو هغه ټیم د عمران خان ته دا مولانا صاحب ته د عوامو ضرورت وي چېره مونږ زه د عوامو لپاره غریب مارچ کوم که نه عوام د غریب لپاره کوم پوه شي لانګ مارچ کوم اوس ولې لانګ مارچ نه کوي ولې د ده ورسره سیټ ملو شو ځکه او د هغې نه یو په ډول ګراني شوه ولې ولې نه ورکوي خو دغه نه کوي ځکه الحمدلله مونږ وګورو د مکې څومره بندې شوې وي هغه بیا سټارټ شوې بیا سټارټ شوې وایي زمونږ د پښتون او غر کېږي زمونږ صرف ورسره پښتون غر کېږي. پنجاب کې چېرته دماکه ونه شوه خو کېږي په پېښور کېږي پښتونخوا کېږي باجوړ کېږي دغه زمونږ غریب روډ عوام غریب روډ پکې مات دی. ان شاء الله مونږ حکومت نه دا اپیل کوو چې عمران خان دې رها کړي او که رها نه شو ان شاء الله زمونږ هوټونه به دا ختم شي. مونږ بیا پوره من احتجاج کوو تر هغې پورې چې هر څو پورې عمران خان رها شوی نه وي. السلام امان پاټۍ سره هم د عمران خان پاټۍ ته راوړی دم عمران خان زما ډېر عمران خان زمونږ ډېر خوښ دی زمونږ لیډر دی او کنه ګورې زه خو دې سپورټ کوم او مفتي صاحب بیانونه خو ته ډېر زر زر راځي.